خلق پلار سنگ زی پلار چروان چې پلار ولا سپه نظر رانل نو چتونه ته ګوري ک چرتا الله ورحمه ده دوری واجونه بیانم بس بعض خلق د وعده لک پکټ کی نه او چار صدی والاو بعض خلق د وعده لک پکټ کی نه او درې پیرخ کته برکې په پالنګ به خېجو چار صدی کې فنیش تکنا ها ها لګ لګ شتا دیکھے بعضی کسان به علمای بعضی به حجیانی بعضی به تبلیغیانی پیران بھائی داغی بنی ما تو عموماً ہوائے عام شتک نشتہ دگا شانتی شتک نشتہ اس رش اور 14 اگست 1947 سے قبل پاکستان معرض وجود میں آنے سے پہلے یہ مسلمان پلار روانو ہے جسے پہ ہندو جنہیں نظر لگ تچے پلار ازی جھک کر چلا کرو 124,000 کم بیش پیغمبران سر بدن نسبت قائم شی دیوبند والا تو پا نسبت مڑیے تو پا نسبت مڑیے توجہ او خلق پلا رسنگزی تا سنے یادم خواہ تا سو خطول اولیاء ہے خلق پلا رسنگزی پلار چروان چی که پلار والا سپا نظر رانل نو چتون تا گوری که چرتا اللہ و رحمی دا توجہ پا ہندو و جنے نظرو لگی دا غیخ وقت شواقع دا تبلیغ والا امیر سیب خبرا و ایمانی کمزوری پوی نشن ظالم سلور میاش چو لگا وکانا توجہ اندوانو پس لاس تاسو دور میخوا خدا مالی راکے وو راجی سیب اندوانو تی منگ ہر جائی تاسو ایک جائیے منگ مشرکان تاسو موحدین یہ منگ بت پرست تاسو خدا پرست یہ عقیدہ کی اختلافی بیا سر نکاح نہ کیگی اندوانو سر نکاح نہ مسلمانانو عیسائیانو سر نکاح یہودیانو سر نکاح سخاچت روافظ شیگانو سر نکاح قادیانانو سر نکاح الا کڑون کونو پدیر ڈز نو الک وته وی د دې زینا کار خراب دي کم زینا ال پریکټیکل راتاو کې لاست غلط ځای کې خدای مړ تاسو زرم دي معلوم توجه د دې زینا کار خراب دي دې زینا چې کوم شرط دي من اندوانو ته شرط کې خد او را پښتونه پدې ډز نه اندوانو ته پکټ کې بده کینو او کټ په درې پیری خته برکو بیا درکو الک مامو ته بیا دي متحکم ګران کار دي درې زره بده خته برکی او بل خبر نه شو کله چرته اجر کې بوګیم کار دي کې نه خالی جگہ پر کرے ڈیش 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 توجہ کم از کم زدہ جمعات پر خیال ساتھ مستاف توجہ گوانا توجہ اندوانو پا پالنگ خجاو پختون وردہ پالنگ کم زن راغلی بقول زینت المحدثین شیخ محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم دوستی تعلق مرگرتیا دا اجری جمعات بیٹھ کے پوری پردی لکان پختانا کورتا دا پالنگ پا دوران کی دن نکی کنا دن نکی او آیا من لگو آیا کنا او آیا تاچہ دا پردی لکان دن نکر خینی ورد خی خواخی ورتخه خور ورتخه مور ورتخه اسلام دیم تباک پختو دیم تباکړه پر دې لکان کورته دن نکول نه په اسلام کې شتا نه په پختو کې شتا توجه دلته یار دوس په پالنګ خېجی اجي صاحب اندوان ته راتل شول دغه مسلمان چې کله په پالنګ خېجاو نو اندو پکې आवाज وکړ وی الا ور پسیو باسه دا هغه مسلمان د چې خزه د پاره خپل دین پرې خو من چې زمون مور خور په مسلمان ناستي زمون مور خور په دعا کوي ربا هغه وخت پرې مرګ مرا ولا سو پرم د خپل رور پالنګ نه دیلې سو پرم د خپل زی پالنګ نه دیلې ما او تاسو پرې خپل مور خور ته دا نه خودل چې خاتم الانبیا په پالنګ نه دی خطرې ابو بکر عمر عثمان حیدر په پالنګ نه دی خطرې صحابه تبع تابعین ائمه اربع ائمه مجتهدین اکابر علماء دیوبند اولیاء اتقیا اسبیا بزرگان دین وعده کې په پالنګ نه دی خطرې ابر ز پټان کیو ما ٹانگ ڈیرے اسماعیل خان کی پٹانگ کی پالنگ نشتا دی پڑے اسماعیل خان کی پالنگ نشتا دی پلہ کی مروت کی پالنگ نشتا دی خانی وال کی پالنگ نشتا دی بلوال تا چکوال تا آل تا پالنگ نشتا دی پنجاب کی پالنگ نشتا دی سندھ کی پالنگ نشتا دی بلوچستان کی پالنگ نشتا دی دا پالنگ والا طریقہ سیر پا چار صدا کی دا پالنگ والا طریقہ چار صدا نو شہرہ مردان پشاور اور دا گردنو مضافات کی دا پالنگ والا عمل دی دا کدن وی دا که شریعت وی چې د دنیا په هر ملک ټول مسلمانان کولی اسلام دیم تباہ کو اور پختو دیم تباہ کړه پالنګ دندوانو طریقه ده اوه دا چا طریقه ده دا چا طریقه ده من تشبه بقوم میرے نبی نے فرمایا من تشبه بقوم فهو منهم ای خشیر ما هم حجنم کوا عمرم کوا صدقات او خیراتونم کوا پړم بیس سب کی منزونم کوا په وعده کړی دندوانو طریقې وکړ کنه ان شاء الله رزق دا قیامت پرز به ګاندی سره پورته کی حشر بده اندوانو سره پالنګ وای د اندوان طریقه چا طریقه دا د چا طریقه دا ما په کندرو کې بیان کوم نو اخیری بیانو ګرمي نا وخت نو چې ما بیان وکړ یو کاکا راغی ما ته چې مفتی سره ما ته خپته نه و زما چې کله وعده وکنه
خپل کارګوزای رات بیان کړ کارګوزای خو سنت طریقہ دا ماتی زما چې کله واده او د ماجور په اسخلا کې وای مفتی صاحب ماته خو پته نه چې دا د هندوانو طریقہ دا وای زما چې کله واده کنه وای زه خو هم داسې اسمان ته جګ جګ کړی یم ما چې تا د عمران الله په واده کې دا مسل چې پالنګ د هندوانو طریقہ دا او په دې حاضر مجمع کې چا هم دا کار کړی او دوی رب زما توبه ده الله به ورته کړي ګناه یو لک واده مې واده کړ په پالنګو نه خېږي ماته وای چې مجبوري ده وایم څه مجبوري ده ویم په پالنګ مخکې جا کنه دینه بغیر واده نه کیږي وایي مجبوري ده ویم څه چل دی وایي خواښې راته وایي چې خېږي به د غز مارکټۍ به څوک پوهېږي ټول سیسټم د ښځو نه وران دی ته اسې لا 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 کیږي ته اسې کشر لالا مشر لالای ته اسې داجی داجی کیږي ته اسې ماما ماما کیږي ته اسې بابا بابا کیږي ته پنوم تا بریتونه پریخي ټوله مشري په کور کې په غم خاده کې ښځو سره ده